जनाब लेक के ऊपर ब्रिज کوکر زمان سرشته لانه من تل دکی تراوت ملاوی گنش دا گولڈن تراوت چیزی کنه و ریمبو تراوت دا با انشالله خورو انشالله بیگا من گولڈن خورلو گولڈن بگنه؟ آه بله خوب خوب بیاره آه اخو جناب د منګ د ڈی سی سے میل مانو ابا خوب اخو ها یرا غ یاکو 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 اخو اخو د یاکو اری ویل کنه او کورنه ٹیٹیو ایو پکې سا بل سشه او کورنه او یرا غ نسی او هغه وریج چې وی کنه هغه د یاک په غوخه کې پخې وی او وریج چې کوم وی کنه د یاک په غوخه کې پخې وی د یاک په غوخه کې دا وریج چې دی کنه دا یرا دا په لو ډیر خوان کوي یار بابا دیس اس خصوصي تور باندې ویش د اجاز خان میلمانه راغلی دي زه خو تقریبا په 2:30 بجې زه خو په 2:30 بجې زو د شه او ګره زه تر په شه نه وره زه و ته مره پیسې له پدې پاسه راغلی ګورې خرا مې زه نو په شه نه چلو شو ګورې د په 3:30 بجې منګه 5 بجې باندې منګه روټي خورله د روټي نه راپاسې دلو او پر روټي او د شپې په 12 بجې بیا موږ ډوډۍ بس هغه ګولډن ټراوت پروتو او خلکو حمله وهلې او زمانه یغه ګړنه ډیشنه پلزان ته کړی اما دا پته ده یاره خلک نو مال خو دی را کو نه کرو Gracias.